السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د پروګرامینګ فنډامنټل چې کوم کورس روان و هغه کې مونږ اپریټرز ته رسېدلي. هغه کې به نن مونږ وایو چې د اپریټر چې دی لاجیکل اپریټر څه شی دی. نو لاجیکل اپریټر هغه دی چې هغه چې وګورو چې یوز ټو کمباین آر ریورس کنډیشن. د دې اپریټر چې مطلب یو اینډ اپریټر دی، یو آر دی، یو ناٹ دی. اینډ مطلب دواړه به بوت کنډیشن به ټرو وي، ایج به هم ټرو وي او نیم به هم صحیح ټرو وي. که دواړه ټرو مطلب یوزر چې کوم انپوټ ورکوي دواړه به ټرو وي. دې په ځای به مونږ خیر د پاسورډ اگزامپل وایو. دا به هم پاسورډ شي، د اینډ لپاره دی، بل لپاره به هم پاسورډ شي. دا اگزامپل بالکل صحیح راځي. په آر کنډیشن کې به دواړه زموږ سره یو به ټرو وي. که دا ټرو هم به لاګین کیږي او که دا ټرو نو هم به لاګین کیږي. آر به هم په دې پایپ سره لګه پایپ دی ته ویل کیږي. او په اینډ کې به دواړه ټرو وي، هم به دا ایج ټرو وي، هم وایي چې پاسورډ به هم ټرو وي او نیم چې پاسورډ او یوزر نیم به دواړه ټرو وي. او دا ریورس کنډیشن دی، مطلب چې ټرو فالس وي، چې فالس نو څه وي ټرو وي. راځئ چې پریکټیکل اگزامپل د دې درې واړو وګورو. اول به راشو مونږ به یوزر نیم سټرینګ واخلو، یوزر نیم، او بل به سټرینګ واخلو پاسورډ. یوزر نیم فار ایگزامپل زموږ سره شو علي او پاسورډ زموږ سره شو ایډمن. صحیح. اوس مونږه چک کوو چې اینډ کنډیشن چک کوو. دا اینډ ډبل اینډ به اینډ په ځای لګي، بیا زموږ سره دا پایپ په د آر په ځای لګي، او بل به زموږ سره ناٹ چې دا ساین اپ انټروګیشن دی، دا به زموږ سره صحیح ایکسکلیمیشن دی، سوري دا ایکسکلیمیشن مارک به زموږ سره د ناٹ په ځای راځي. نو اول به مونږ چک کوو چې اف یوزر نیم که هغه چېرته زموږ سره برابر و د علي، لازمي اوس اینډ دی، نو دا دواړه به یو بالکل سیټ. اینډ پاسورډ به سره برابري، پاسورډ به لازمي د اینډ باندې برابري. دا دواړه برابر په دغه کې به دا کنډیشن زموږ سره ټرو شي. موږ ته وایي چې سی اوټ ویلکم ټو ایډمن یا ایډمن پینل یا ډیشبورډ ته ویلکم. دا چېرته صحیح نه و، بیا موږ ویلی چې ایلز به موږ استعمال کړو. ایلز کې موږ وایو چې پاسورډ اور یوزر نیم ان په دې طریقه به موږ دا څه کوو، هغه به لیکلی شو. په دې موقع تاسو وګورئ دا نیم خو د یوزر نه روان دی او دا بالکل ټیک دی او دا سری دواړه ټیک دی. نو موږ ویلو چې اینډ کې به دواړه کنډیشنز، دا کنډیشن او دا کنډیشن ټرو وي. راځئ چې رانیو کړو. دی به موږ ته ویلکم ټو ډیشبورډ ښیي، ځکه چې دواړه کنډیشن څه دي هغه ټرو دي. که په دې کې یو کنډیشن فرض کړه دی علي نه ما دا ای لرکړو، دا ما غلط کړو، دی به بیا موږ ته څه ښیي، هغه ټرای پاسورډ یوزر نیم چې دی هغه انکریکټ دی. اوس د دې په ځای باندې موږ دا بل هوبهو اګزامپل الو. که چېرته زموږ سره دا غلط هم وي یو صحیح، دلته کې موږ آر ولګو، څه ولګو آر. زه راشم او آر ولګوم، ډبل پایپ ولګوم، آر به ولګوم. چې آر مې ولګوم نو که فرض کړه دا یو پکې غلط هم دی، اوس یوزر نیم غلط دی خو پاسورډ صحیح دی، بیا به دې څه کړي هغه به لاګین کړي، ځکه چې موږ آر لګولی یا ویلکم. که دواړه غلط شو، اوس به نه لاګین کېږي. اوس په هغه لګي چې بالکل فالس وي، اوس کنډیشن فالس وشي، نو دی به موږ ته څه وایي چې دا څیز غلط دی. په آر او په اینډ کې دغه فرق دی چې په اینډ کې به دواړه کنډیشن زموږ سره سیټسفای پکاري او په آر کې به دواړه کنډیشن چې دي هغه که یو پکې صحیح شي نو هم به صحیح هم به ټیکي. راځو په دې سي ناٹ لپاره موږ اکثر بولین استعمالوو. بولین از فار ایگزامپل از سټوډنټ یا از سیو. نو که زموږ سره از سټوډنټ فرض کړه هغه بای ډیفالت ټرو وي، ما تاسو ته ویلي چې ټرو وي هغه 1 شو کوي. موږ سی اوټ کړو دا از سټوډنټ چې هغه دی موږ څه کړو رن کړو، بیا موږ ته 1 شو کوي. څه به شو کوي 1، ځکه چې 1 نو مطلب دا دی آن او د 0 نو مطلب دی آف. که دا چېرته زموږ سره صحیح هغه فالس وي، فالس نو څه شو کوي موږ ته، فالس به موږ ته شو کوي 0. څه به شو کوي 0، بیا موږ ته 0 شو کوي. اوس موږ راغلو دې نه شاته هم څه ولګوو ناٹ هم ولګوو، داسې ناٹ هم ولګوو، نو دی به اوس څه شي فالس دی، دی به څه ته واړوي 1 ته واړوي، ټرو به شي، ځکه چې دی زموږ سره ریورس کار کوي، دی به اوس 1 شي. او که دا چېرته ټرو شي دا زموږ سره څه شي ټرو شي ټرو. دا موږ سره ټرو شي او موږ بیا رن کړو، دی به څه ته واړوي او زموږ سره دی فالس ته واړوي، الټا به کار کوي. دا اصل کې زموږ سره په کوم موقع باندې استعمالېږي، فار ایگزامپل کنیکشن دی، د نیټ کنیکشن دی، کنیکشن
اوس موږ سره موږ چې کوم چې کنیکشن ټیک ټاک نه دی موږ چې اف کنیکشن کوم سره چې کنیکشن ریډي موږ سره چې you are connected to Wi-Fi. Okay, the connected कुछ अर्थ connection true now नमूंग तो बिया सही else the else के बाद मुंगवाई थी else अब the else के मुंग तो वो थी sorry not connected to Wi-Fi मतलब Wi-Fi ते connection स्टार निश्चित बस हम सरा बरस कर हम सरा net राजी दिसे वंदे के बदा मुंग इस्तेमालो बदे टाइम के बदे by default चीन वागा true I think चाहा true रजिरनी को ये मुंग रन को no by default they okay sorry by default they file no sorry net not connected उस मंगरा शो होता है status चीज़ हम सब update को मतलब network stay no मंगरा चीज़ हम सही true net stay connection stay भी होता है सर दाब लग चली राज़ी चीज़ हम मंगरा को उस बदी मुकाबले में दे मंगते सोई कि you are connected to Wi-Fi दे मतलब दादी चीज़ हम सर मंगरा दादी logical operator हुई and दोनों condition में true आर के यो condition true और देवा सा करके reverse करवा की सब की reverse كل ده سره پتی سي کې دا not دلته ولا دلته بیا زموږ سره همیشه دا second condition به true او دا به سکی الټا کی بس کو دا موږ دې سرن کو دا به اصل کې دا به true دی false کو دا سوري موږ ته وایي سوري connection not ready کو چرته نه connect بیا موږ ته دا خي او false دی بیا به connect خي اصل کې دا condition بیا زموږ سره پدې دویمه کې چرته network کې دا بدلته کې راځي او کو چرته زموږ سره دا نه دا به د لپاسه تلل شي کو نه چرته یي false dia bia ulta kar gay dia mung te true kay na false ci false dia masa kay true kay cos mung dia disiran ko bilkul dia tik chali ci da was false sam sara connection true de no yes true de sorry not connected ko da sam sara true shi true true मतलब जल्दी बचिक शी कनेक्शन ट्रू दे ओके जल्दी की पाल शो पाल दे मतलब दाना da zaka ci jल्दी की कनेक्शन हम सरा सरा जी ट्रू दे कनेक्शन ट्रू शो दे mun ta waxe ci you are connected to the aba condition ki kala mun de baddi zegi ki wala ko direct check up ko nor da mun sara de ya to use even sis de taso mobile ki aga da lili da ma tastawilu ci kala mun da dark mode au light mode lagaw da time ki da condition हम सरा से की aga de ज्यादा helpful razi Nadi sir razu madi mata su puidali practice ko kai nowadays yet easy dito wala ki logical condition then bazam sir razi dito wala ki assignment condition assignment operators assignment operator ha operators di چې زموږ سره هغه څه کار کوي هغه یو ویلیو څه کوي هغه اساین کوي او بیا دې نه بعد زموږ سره راځي دا assignment operator موږ ډېر زیات یوز کړي دي تاسو یوز کړي تاسو خیال هم کړئ دا سیمپل یوز دی هغه یوزز داسې دي چې موږ دلته راشو دلته کې ویریبل والو او دلته موږ وی end a او اوس دلته یو ویلیو موږ اساین کړه فرست ټایم باندې ته اساین وي دا به 3 شي که دې زه سی آوټ کړم a د ویلیو به ډایرکټ زموږ سره څه شي هغه به 3 راځي دې ته ویل کېږي اساین کول ویلیو اوس اساین دی خو انکریمنٹ کیږي سره په 1 سره دلته کې از ایکوال ټو پلس 3 دغه شته ویلیو ما څه کړه هغه مې سیو کړه ویریبل چینج شو دغه مطلب ویریبل ویلیو اپډیټ شو چې سره چې څه شو د 3 سره 3 جمع شو 6 راغی او که زه دې سیو لیکم ډایرکټ از ایکوال ټو 5 از ایکوال ټو 2 اوس څه چلو شو دی ویریبل ته نوی ویلیو اساین شو زړه ویلیو په خپل ځای پاتې شو نو دی ریزلټ پر راځي 2 ریزلټ به څه راځي 2 خو که زه دلته وغواړم چې د دې دا ویلیو دې اپډیټ شي بلکې نوی ویلیو سره جمع شي نو زه به بیا داسې استعمالوم دا چې جمع کوم سره د دې نه به څه راشي هغې نه به 5 راشي که زه ضرب کوم نو دلته کې ملټیپلیکیشن ساین ولګوم دا به ملټیپلای شي دغه شانتي که زه ډیویژن کوم داسې ماډولس معلوموم نو دا به سره ماډولس باندې مطلب دا چې دا په 2 ډیوایډ شي مې بي چې 1 دی هغه نه څه راشي ریمایندر راشي دغه شانتي دا به زموږ سره دې ته ویل کېږي څه نوم اپریټر دې ته ویل کېږي اساینمنټ اپریټر دې نه بعد زموږ سره راځي انکریمنټ اپریټر چې دا موږ په لوپ کې ډېر زیات استعمالو ډیو په 1 دا انکریز کوي یو ویلیو په 1 باندې څه کوي یوز ټو انکریز اور ډیکریز ویلیو بای 1 څه مطلب چې دا زموږ سره موږ استعمالو فرض کړه دلته کې دغه شته ویلیو دې نه بعد زموږ چې 1 a پلس پلس دې مطلب دا چې ډیوایډ بشي هغه نه به 1 نشي بیا به سره 1 څه شي هغه جمع شي دې نه سره شي 2 راشي او که زه دلته کې څه ولګوم ماینس ماینس دا په لوپ کې استعمالېږي ډېر زیات دې به هغه ډیوایډ شي ماینس شي دې به 0 راشي ځکه چې 1 هغه د 1 نه 1 څه شي هغه
minus يعني مثلا 0 ده عشان special operator دي size مونغا معلومه get the size data type مونغا معلومه size of ده مونغ سن معلومه simple براشي بس مونغا واجي دي برا variable دي variable چې مونږ declare کړی د size څومره دی مونږ راشي سیو size size طب دي بلاك شي ودي كمان دي ودي دي ممكن ده exact چې دي څومره memory نیسي هغه زي به مونږ ته وایي د size دی 4 byte دا شانتي کومه ده long دلته کې د دې په ځای باندې مونږ بل یو 4 ډیکلیئر کو دا هغه سایز معلومو نو مونږ به راشو هغه دلته وګورو دا هغه سایز 4 چې هغه ونی 1 byte دا شانتي مونږ ته پته لګي چې ډبل څومره ځای memory نیسي byte کې دی څومره memory نیسي مونږ وایي چې دی تقریبا 8 byte BYT byte memory نیسي نو موږ دې رن کو 4 byte یا 8 byte I think 8 byte 8 byte د memory نیول دا شانتي long double موږ ولیکو پرس کوم ولیکو چې long double یا long double دا ډېر زیات غټه memory شو اول خو دې موږ ته error راځي ځکه چې داسې long اجازه ده موږ چې long double یا double long I think موږ چې long double دې تقریبا 16 byte memory 16 ضرب 16 ضرب 8 وکړي دا وینه ډېر heavy bits راځي اوکې نو دې سره موږ memory معلومولی شو د یو ډیټا ټایپ چې د څومره memory هغه زموږ سره نیسي دا شانتي size of integer د ternary operator موږ ویلی دی دا شانتي کاما operator چې کامې لګوو هغې ته کاما operator ویلی کېږي دا شانتي address دا address موږ ته د memory address راکوي لکه څنګه د memory address چې موږ یو variable declare کړو د memory نیسي او د هغه address چې دی موږ په کوم variable سره په کوم یو operator سره معلوموو هغې ته ویلی کېږي end یوازې end چې موږ ولګوو m ولګوو دې زموږ سره د دې variable موږ ته څه راکوي هغه memory هغه موږ ته څه کوي هغه راکوي دا اوس موږ ته memory address یې موږ ته راکوي صحیح دې سره موږ راځو او لاندې دا زموږ سره escape sequences دي دا چې څنګه لیکل شوي دي دا موږ ته مختلف lines او دا راکوي ان شاء الله په next video کې موږ په دې باندې بحث وکړو او یا تاسو دلته کې دا historic دغه خو شو او دا زموږ سره څه دي هغه escape sequences دي ډېره مننه next video کې موږ دې باندې discussion کوو دا وګورئ دا ډېر اهم څیز دی ډېره